د ایچ ډی پی په نامه کورت پلاوه ګوند د ترکیه د انتخاباتو لپاره د غوښتي چې هغه ریفرندوم لغوه کړي چې له مخې ولسمشر اردوغان نوي صلاحیتونه ترلاسه کړي دي. د چین او اروپا اتحادیې د لوړې کچې د ستراتیژیکو اړیکو اووم پړاو په بیژنګ کې پیل شو. د امریکایي فوټبال مشهور ستوري اروین ګاندي په هغه زندان کې خپل ځان ځوړند کړی چې عمري سزا یې تیروله. د لندن شاهزاده ویلیم د عصبي ناروغۍ په اړه د بی بی سي د یو مستند فلم د پرانیستلو په مراسمو کې برخه واخیسته. او په شمالي کوریا کې د هېواد تلویزیون د ګیم آل سونګ د زیږیدنې د کالیزې په مناسبت یوه ننداره وړاندې کړې چې توغندیو په واسطه د لمبو کې راګیر د متحده ایالاتو یو تقلیدي صحنه ښیي.